السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو آر جے سوہی آفیشل نه یوارې بیا د گپ شپ زما به خیال شپږم وو مسلسله د پاغه کې بیا حاضر شو غنم ډیر زیات نه کې هلی ډیر زیات نه کې احترامات مې پزان باندې قبول او منظور ګرځوي وخت په وخت څنګه چې تاسو پته ده د ریډیو د دنیا مختلف ملګري هغه مونږ راغوښتې دي مونږ سره گپ شپ لګولې دي هغه گپ شپ تاسو ډیر زیات خوښ کړی دی د گپ شپ د سلسلې د نوې سلسلې د نوې کړې د سلسلې د نوې کړې بلا د غراتل میسجز راتل کمنټس راتل نن یو داسې سړی مونږ سره ملمه دی د گپ شپ په دغه سلسله کې چې هغه به تاسو ته ډېره زیات خوند به هم ته هم واخلي مینه بدله هم درکړي او واقعي چې دغه لیدل کتل چې څومره تاسو سره شوي دي نو هغې نه به تاسو ډېر زیاته مینه اخیستي ډېر زیات خوندونه هم ترنه اخیستي آر جے سهیل جان هم راسره دی زه هم کار جے سهیل جان دلته راشي ما سره د قربتوب دغه فرایض ترسره کړي نو ډېر زیات خوند به وکړي سهیل جان ډیره مننه یوسف احساس او د ټولو کتونکو مننه کوشي دومره په مینه اخلاص باندې زموږ دغه ویډیوز ګوري حقیقت دی چې نن ورځ ډیره ته خولي ورځ ده ډیره ښه ورځ ده ریډیو پروګرامز کې زموږ نه وخت تر وخت دغه وختونه دغه ډیماند کېده چې دغه لړۍ د دوامدار او ساتلی شي او مزید د نوو تکړه تکړه ملګرو سره دي انټرویوز شي دغه سره جنرال گپ شپ ولګولې شي نن زموږ د پاره ډیره خوشاله خبر ده چې د ریډیو نه هټ کړ د سوشل میډیا یو ډیر لوی نوموړی ملګری زموږ سره موجود دی دغه سره خبره سسپنس ساتو کنه ختم یې کوله یار بس ختم به کوزه ختم به بلکې دونه بوږي زموږ سره موجود دي شان خان احمد گلیانا نیونی موجود دی جی اوس په خود شوی دی کنه او په خود په خود او سره و سره آر جے فضل هم موجود دی آر جے فضل چې کوم دی د ریډیو د دنیا د سو وخت مخ کې ډېر خنوم جی بس بیا به تندر او سو یو نو خوزه به هر حال ډېر خلک چې आवाज وری نو دغه وشي د ملماړخت زو او دغه سسپنس ختمو چې څوک ته او څوک نه دا له ګاډا واسي کبي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو سره تاسو ملګری عدنان د پی کی ٹی وی تاسو سره مخاطب دی د آر جے سوہی آفیشل آر جے سوہی آفیشل په شیشه باندې کتون کو دانوم ډیر زیاتو غدی بل مالک ولا دی مونږ دکه باس هم ناراضی دا ګوره دا خلک ته د ریډیو خلک ته او د بی خبري ډیر زیات سیریس یو ډیر د پوښتنه دا ګټه کی خبري دا بس ګټه کومه کلی زمو خبره خو ته ساده ګانو دي او بهر حال سلامونه قبول کې امید لرم چې خبره د جون په مزو کې وای د صحت په جامه وای او راغل یو پېښور ته د فضل بای په دعوت باندې راغل یو ملاقات پکې د بی سره شو نو مونږ ډیر ګران نو بہرحال ڈیر دمنی ڈک خلق ڈیر د خوان خلق او زمون چې کم دی په پښتو مین خلق ته غپ شپ مو لګول دي پروگرام نه مخ چې کم دی او موږ ډیر زیات خبره ترې وشوي او چون کې هغه د کیمرې پستر غران علي بهر حال کوشش پکو چې خبره ترې دا سی او کوچ هغه کم زمون په شیشه نه راغلي د خپل د پروگرام په خپل باندې او استاد سره به چې کم دی او موږ موږ د کلا کو ذکر یو ډیر زیات تیزي ډیر زیات تیزي دا بس غپ نه جدا سور حقیقت تیزي دی لک سات وړاندې فضل بای پاس ولا کنه مکمل پاس ولا سم وګه ولا او یو خبره تا کوم جی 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 تیسر وزیر صاحب کی تا کوم ودر وړې نه پات زکا لکه ما حقیقت نه وتا سو حقیقت نه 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 حقیقت نه جی حقیقت حقیقت پنار خېټه نه دی پنار خېټه مشران یو خبره کی جی وې مړه خېټه پارسی وې پارسی خېټ نه لږ خو به پښتو کې خبرې کوي منډه د مخې چاته وای نه ولا صرف په اوجره جمعات کې وای تا تحصیل کې وای مدرسو کې وای سکولونو کې وای لارو کوسو کې وای نو بیخ چاته مو وای چې به یو ځای نیم خو نه پاتې شوی نه سوچ پوه کوي یار بس سټیشن یو ریډیو کې مو وای ریډیو کې وای عدنان بھائی ډیر زیات سړی مشو هر کله هم درته وایم زما واقعي د بازي خلک ډیر خواږوي او دی باندې د شیرینې حد شوی خو لکه زه دا وایم ما عدنان بھائی سره خبرې کولې لا دی انټروډکشن مې کولو دی دومره خواږي خبرو کې پاغه خپل خبرو کې پاغه دوه منټو خبرو کې خپل ټول لایف را نو دا ډیر زیات خبره درته وایم پی کی ٹی وی ستاسو چې کوم د واینز یو ټی وی نوم ورکړې پی کی ٹی وی ورمه دی پی کی مطلب څه دی پختونخوا ٹی وی نه زما په خیال خو دې نو مطلب دا پاسو خیر دی خبره ته کوم ما یو خبره ته کوم زما چې څه پړیا کوم په خپلې ما دا په خپل دې ما چې एकदम
کله تا وی د پی کی کی وی ډایرکټ په پتون واټی میرا لکه پاره سولا مکمل می پاسه ولا وګر چاته وای ما نو وای نو وای چې کوم زین تاسو یاد کړل آل د بیسه آل تاسو په وای نور چې ګورې بالکل چاته تاسو مشرانی مونږ تاسو نو دکړم کوو دغه کوم دره دوی پی کی ٹی وی جوړولو شاته مقصد ہمیشہ دا پارا زما پٹھولو ویڈیو گانا کے سمر زما انٹرویو شیوی سمرا مرکی شیوی سوکوتا مارکا وی سوکوتا مرکا مارکا لکا ڈبل دا خبر وہ کم گنا دا وائنس چی کم سٹارٹ ہو زمونگا عثمان سیب کڑے ہو سر کامران سیب ہو ابوی کا سٹارٹ آگست ہو ایو ویڈیو اکڑا دیر مزے اکڑا ما اکتا پیس بک دے اپلوڈ کڑے والا دا یوٹیوب سائٹ زمونگ کنسپ نو او هغه ویډیو ما وکتا او په پیج باندې ډیر زیات خوند را کو یاره مای چې زوس کای وي دا کوم شي دا دې سبه دې پول را روان دي نو ډیر د خوند ډکا ویډیو وا الان کی کافی وا او هغه سي زما ډیر زیات خوښ شو به ته ما یو میسج وکړ چې تاسو کله بل ویډیو کوله ما ته اسی وای چې زه مو قوی نه چې دا تاسو څنګه کوي هغه چې زه الان کی د سکول د ټیم نه زما داسې یو رول چې زما د سټیج خاکی یو کامیڈی او داسی لکا آگا بولن اسما ډیر برابر و الحمدللہ نو آگوی ما تا کامی ہوئی چیر استا خود دا وقت نا چی کم دیر سکول دا وقت نا تدا سی زونا کور شی رازا ڈاریک چی کم دیر گور جی سلیکٹ شو موبایل دکان تا لارم او کیم ناستم ویڈیو مشوا ویڈاوٹ سکرپٹ او کی ناستو نیشنل چی کم حقیقت آگا موی آگا دم را ویرل شوا دم را مزاقی اوکلا زمان پخپل جی دم را سوچ کم نوا دم را تصور کم نوا دم را ودا ویرل کی گی بس اگر خلق مین سٹارٹ شو بے ما قبر ٹوپ کڑیو لگر پراتیو ننگم راخی جو نا دل دا خواہ خبر جو استاد عشق سمندر تا میں ورٹو پڑل آو چی خپی میخی شو اپس میتر آٹو گو مالا خپی یخی شوی نیدی مالا خپی یخی شوی نیدی اللہ تعالی اندہ کمی نشتا دا عدنان غنده که ننگیالی زلمی چکم ده دغه پختنی خوری وقت پا وقت زیگولی دی لگیا دی عدنان بای مونگ استاسو ده دغه فن ده پارا لاس پا دوائی و لطلامو ده اروج هاگ بام تا او رسوا چه زمونگ کم پختن خور ده ده پا تاسو بانه فخر کهی نن واقعی چه مونگ پا یو خبر کم روٹین تقریبا رو سه آرنی باو رایی گنا یو خبر کم آواز مدر زیاد خکوله ده دو ٹپی رہا تو کئی ترنم کی دواز فین یما زما یو ویڈیو ساس خبر میں کٹ کر زما یو ویڈیو کی اٹھا پر روان رہے چھے جی جی ہم کو موبائل خبر ہے کہ خدای تعالی مکہ والا کیا ازل لگی روس تو کزم پاکستان دیر ما تو پک بیخی او یاری کم پاکستان خزی یو ٹپا پک ما پرون کڑے دے چھے تی چی زمان من یو دل تپاتی کی گنا یادی د دوبی د غیارانو نه صبریږي نه نو ما ظاهر نجیم بس د ځان سره بوزا کویزا صبر می تمام شو یار مسافر بسته کلی ترازا ختمه کویزا صبر می تمام شو ختمه کویزا صبر می تمام شو زبد پلار کی درات لو گل نشین دما سمب پس پر لو لک جولو گل نشین دما نو الاڑ بدر دیما دا ایرپورٹ پا دروازا ختم کویزا صبر میں تمام شو یار مسافر بستے کلی ترازا ختم کویزا صبر میں تمام شو ڈیرا ڈیرا مرنا جی شکریہ ڈیرا تمام واقعی ستا سو دی خولی آواز از مندا بدرنگ آواز دی بدرنگ یرا جی ما تپلا آواز کولی نہ کاری خدا خلق کو اگ مینا دا نو راکڑ دا لان کے زمنگ چ کم تعلق اگ سنگنگ سر نہ دی او موسیقی سر شوق ساتم دس مینسوں سر ادا کا محفل سر دی زیاد شوق نرم شعر و شاعری سر دی زیاد پختو ادب سر دی زیاد مینا نرم او دت پتہ دی پروگرام دا وائنڈ اپ بزو کما غوړ اجازه خپل رور عدنان صدیقی لا سره ټول په ګومل ګور لور کې اجازه هر چته چې خادو سے آبادو سے بریالیو سے خپل دواګانو کې مونږ یاد ساتي تلوی الله لپمان ټاټا اینڈ بابا